ټولې ادارې دې په دوه اونیو کې د مامورینو حاضري الکترونیکی کړي او وروستی گزارش دې د اداري مجلس ناستې سره شریک کړي. نن د شنبې په ورځ د لغمان والي ښاغلي عبدالولي واحدزي په مشرۍ د اداري مجلس ناسته ترسره شوه چې پر مهال یې د ولایت مرستیالانو د ولایتي شورا رئیس عتیقالله عبدالرحیمزي د بېلابېلو ادارو مسؤلینو او استازو ګډون کړی و. پرانیستونکي او لارښوونکي وینا د لغمان ولایت اړوند د اداراتو ضرورتونه او غوښتنې د کابل جلال آباد لوی لارې د نوري فایبر ادارې د خپل سرکیندنو د مخنیوي په اړه لارښوونې د کرنې او مالدارۍ مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژي او د شهیدانو او معلولینو چارو امیرت اللوري د روان مالي کال د ترسره کړو چارو روانو راتلونکو پلانونو اړوند چمتو کړي پرزنټیشنونه وړاندې شول. په پیل کې د لغمان ولي ښاغلي عبدالولي واحدزي د ولایت د امنیت په برخه کې د ترسره شویو اقداماتو د یادونې سربېره وویل چې روانه اونۍ د امنیت په برخه کې لغمان ته ښه زیری به ولري. هغه وویل چې د مرکزي حکومت لوري ژمنه ترلاسه کړه چې د انکشاف په برخه کې به یو پکیج چمتو او جلد مآب جمهور رئیس لوري به یې ژر منظوري ترلاسه کړي. هغه ادارو ته لارښوونه وکړه چې خپلې باقیداري د ژر تحویل او بلې ناستې ته د اجراءاتو ګزارش وړاندې کړي. د کرنې او مالدارۍ رئیس محمد جمیل خوشحال د خپلو ترسره کړو روانو راتلونکو چارو اړوند یو پریزنټیشن له لارې معلومات شریک کړل. هغه وویل دوی د حاصلاتو زیاتوالي د ارزښت لرونکو نباتاتو پیژندنې د حیواني نسل اصلاح ترویج او سرسبزۍ ځنګلاتو ایجاد او رغونه او نورو برخو کې خپلې چارې مخته وړي. نوموړي وویل چې واویا د ځنګلاتو قوریجات جوړ کړي او د مصنوعي ځنګلاتو په برخه کې د بیرې ګنج ځنګلونه جوړ کړي او د غرازي کونړ نیمروز کندهار ته هم د بیرې بوټي لیږلي دي. هغه زیاته کړه چې د 1399 مالي کال یې 390 میلیونه بودجه مصرف کړي او 190 د پیازو ذخیرې ګټې اخیستنې ته سپارلې دي. د کرنې رئیس زیاته کړه چې 200 کورنیو ته د پروسس وسایل او د سبزیجاتو مرکزونه جوړ کړي دي. نوموړي د غراز د لومړیتوبونو له مخې د بیرې ځنګلونو ایجاد د اچارو او مربا د کارخونو جوړېدو لپاره د ځمکو د ورکړې د بزګرو د اتحادیو پیاوړي کول د سولري واټر پمپونو جوړول په خیرو خیلو سیمه کې د سبزیجاتو او میوهجاتو د سیمه ییز مارکیټ جوړول د 9000 هکتار ځمکو کې د سبزیجاتو کرل او ګڼو نورو برخو کې خپل لومړیتوبونه او راتلونکي پلانونه شریک کړل. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژي رئیس محمد همایون شمس د غراز د خپل پریزنټیشن په وړاندې کولو سره یادونه وکړه چې اوسمهال 250 دولتي مامورین کمپیوټر ته لاسرسی لري او 20 مامورین انټرنیټ په اداراتو کې استعمالوي. نوموړي زیاته کړه چې 14 دولتي لیسې وایک مکس سیستم سره وصل دي او هڅه کیږي چې په دې برخه کې نور پرمختګ هم وشي. هغه وایي چې په لغمان کې 250 کیلومتره ادارې له انټرنیټ سره وصل دي او 210 کیلومتره نوري فایبر غځول شوی دی. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژي رئیس زیاته کړه چې په مرکز محتلم او قرغی ولسوالۍ کې د کمپیوټر د زده کړې مرکزونه لري چې معلولین د شهیدان وارثین دولتي مامورین او خزینه پکې په وړیا ډول زده کړې کولی شي. نوموړي زیاته کړه چې د مسؤلیت لوري د روان کال د عوایدو ورکړ شوی هدف یې تر نیمایي رسولی دی او د کارکوونکو د ظرفیت لوړنې لپاره تروسه 12 برنامې ترسره کړې دي. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژي رئیس ویل راتلونکي لپاره په پلان کې لري چې د ادارو حاضري او مؤسسات آنلاین د ټکنالوژي وسایلو لپاره د معیاري ورکشاپ جوړول او نورو برخو کې خپلې چارې ګړندې کړي. د غراز شهیدانو معلولینو چارو امیر بشیر احمد اقبال هم د خپلې ادارې لاسته راوړنې پیل چاري او راتلونکي پلانونه شریک کړل. هغه وویل چې په روان کال کې د بېلابېلو ادارو څخه جوړ شوي ګډ کمیسیون لوري 3303 مالونو اسناد څېړل شوي چې 2309 اسناد تایید شوي او اوسمهال له حقوقو برخمن دي چې په دغه پروسه کې 1 میلیون افغانۍ دولت ته سپما کړي دي. نوموړي وویل چې د 310 نظامي مالونو اسناد یې مرکز ته لیږلي او مرکز کې تر څېړنې لاندې دي. حقپال زیاته کړه چې 3000 کورنیو ته د دوی حقوق ورسېدلي او پاتې نورو ته به هم ورسیږي. د شهیدانو مالونو چارو امیر وایي چې د کومک ماسي 104 کورنۍ تر تداوی لاندې دي او دغه رازي 801 کورنۍ سره د خوراکي توکو مرسته ترسره کړې ده. نوموړي د شهیدانو مالونو شمیر ته په کتو د امکاناتو د زیاتوالي د کمیسیون د غړو پر وخت حاضري د مالونو شهیدانو د استوګنځیو نمرو ستونزې او ګڼ نور مسایل شریک کړي چې په حال کې باید ولایتي او مرکزي اداره ورسره همکاري وکړي. د لغمان ولي ښاغلي عبدالولي واحد زیر ادارو له مسؤلینو مننه وکړه چې خپل پریزنټیشنونه په منظم ډول وړاندې کوي او د چارو د بهبود په برخه کې ورته لازمې لارښوونې او سپارښتنې وکړي. نوموړي د برېښنا امیرت ته لارښوونه وکړه چې د هرې ادارې د برق بل نوي تحویل کړی برېښنا د پرې قطه کړي تر څو قانون په ټول یو شان پرې شوی اوسي. هغه د قرغی ولسوالۍ اړوند د نوري فایبر له لوري د کابل جلال آباد په لویه لاره د غیر قانوني کیندنو د مخنیوي په موخه د ولایت د مرستیال په مشرۍ د اقتصاد ښار جوړونې او ځمکوالۍ فایدامي قرغی ولسوال ښاروال کلي بیا رغونه پراختیا او د اترا ادارې له لوري د ګډ پلاوي له لوري یا د موضوع وڅېړل شي او د سړک شولډرونه د بیرته له سره پرې جوړ او په دې اړه د کړنو وروستی ګزارش د ولایت له رهبرۍ سره شریک کړي. د غراز د ښاروالۍ چاپیریال ساتنې عامې روغتیا کرنې ریاست مسؤولینو ته دنده وسپارل شوه چې په کار کې د کیمیاوي درملو هټیو لپاره
ځانګړی ځای وټاکي. لغمان ولی دغه راز ټولو ادارو ته 15 ورځې وخت ورکړ چې د مامورینو حاضري بایومیټریک کړي. هغه دغه راز د شهیدانو معلولینو د اسنادو د بررسۍ په موخه د ټاکل شوي عاد د کړنو د جدیت غوښتنه وکړه. ښاغلي واحد زی د کریبرانو پراختیا نوی رئیس اصغر زاده هم د اداري مجلس ناستې ګډونوالو ته وروپېژند.